د مزار شریف ښار مرکز د خالد ابن ولید دویمې برخې ښارګوټي اوسیدونکي له دوامداره برېښنا څخه برخمن شول. د دې سیمې د خلکو په غوښتنو سره د یاد ښارګوټي مسؤل په کوښښ سره یوه پایه ترانسفارمر 630 کیلوواټه نصب شو. که این برای ما یک ارشد و ضرورت بود. ما دچار کمبود برق بودیم. در بارندگی ها 2-3 بار ترانسفارمر ما سوخت و ما از نور برق بی بهره بودیم. دیگه همکاری صورت گرفت. رئیس صاحب پروژه ما که انسان جوان بسیار پرکار، مبارز بسیار خوب، دلسوز، دیگه اینا همکاری کردن. پیشنهاد ملت بود به برج، عملیات برج و ریاست برشنا این ترانس برای ما دادن. دیگه ما دی کمکی همه جانبی از اینا دلسوزانه از اینا اظهار تشکر میکنیم. بسیار مشکلات بودن، تقریبا 15 روز نمیشه دوارز میکرد، نفر برقی ها میامد، بسیار وضامت بودن، مصرف زیاد بود و برق خودش هم ترانسفورمر ضعیف بود. این 400 بود. الحمدلله که با درخواست ما لبیک گفتن، همین ترانس 630 کیلووات دادن که انشالله کل مردم از برق مستفید میشن، انشالله کدام مشکل نمیمونه. همدارنګه د خالد ابن ولید ښارګوټي مسؤل د دې ښارګوټي د اوسیدونکو له همکارۍ او د بلخ برېښنا شرکت له مسؤلین څخه خوښي څرګندوي چې په دې ښارګوټي کې 630 کیلوواټه ترانسفارمر نصب کړ چې ورسره به د خلکو ټولنیزې ستونزې حل شي. بسیار زیاد تشکری میکنیم از رئیس صاحب، دیگه از معاونینشان و از مقام ولایت، از تمام اشخاصی که در رأس رهبری ولایت قرار دارن. دیگه جان سپاس میکنیم که با پروژه خالد یک توجه خاصی دارن. بسیار زیاد تشکر میکنیم، بسیار خوش هستیم. د یادونې وړ ده چې د بلخ برېښنا شرکت تل کوښښ کوي ترڅو هیوادوال ته غوره خدمتونه وړاندې کړي او د برېښنا سیستم منظم او لا پیاوړی کړي.